دا وخت تاسو خبر درکو ډیپټی کمشنر ملکند سویل خان دا ملکند لیویز نگران سویدار میجر په خدا سمیولا بچا تاسو تارونه لګولی دي په دې مقام موجود اسسټنټ کمشنر برخیلا محبوب الله یوسفزی او در ټولو تاڼو پوسټ کمانډران هم موجود وو ډیپټی کمشنر ملکند سویل خان د ملکند لیویز نگران سویدار میجر په خدا د ملکند لیویز سویدار سمیولا بچا تاسو د سویدار میجر د خدا تارونه لګولی دي سویدار میجر سمیولا بچا لا د چار ځای ټول وروستو د ملکند سیاسي سماجی او د ملکند لیویز ځوانان په ګڼ کې کې مبارکۍ لراغلی او سویدار میجر سمیولا بچا د راغلو میلمنو شکریا ادا کړه په دې موقع د ملکند لیویز سویدار میجر سمیولا بچا ملکند ټی وی ته وینا واچي د ملکند ضلع د پاره با د امن ګامونه پورته کوو او د جرایم پیشه او منشیات خرڅونکو خلکو سره به هیڅ قسم تعاون نه وي او ملکند ضلع به د منشیاتو او د جرایمو نه پاکه ضلع جوړوو او ملکند لیویز با په علاقه کې د امن و امان راوستلو دپاره څلیرویشت ګنټې ستړې کوي د علاقې د خلکو نه یې اپیل کړی دی چې په امن راوستلو کې د ملکند لیویز سره پوره تعاون وکړي.